دی حدیث مبارک راوی ابو هريره رضی الله تعالی عنہ دی فرمای وای چې کله دا انسان ودکیږي کنه چې کله دا انسان ودکیږي نو یعقد الشیطان علی قافیه راس احدکم چې کله یو انسان د شپې ودکیږي کنه دا شیطان راشي دله د دې سر د پاسه درې غوټي د غفلت ورکی دا شیطان راشي او چې کله هر یو غوټه ورکوي پاغي باندې پوکوخي او سوی وی علیک لیل طویل فرقد پړه وګد شپه د ودشه په دې سټ باندې چې کله موږ د کیو کنه شیطان راشي د انسان له په دې سټ یو درې غوټي ورکی او هر غوټه چې ورکوي نو دا ورسره وی علیک لیل طویل فرقد وګد شپه د ودشه ودشه د غفلت درې غوټي د ورکړي بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل فإن استيقظ فذكر الله تعالی ان حلت عقدة چې کله یو سړی پاس بیا د شپې کنه د شپې او د الله نوم واخلي د شپې پاسې دو او د الله نوم واغستو یو غوټه تینا کولاو شي ښه او چې کله بیا دې پاسې او دسو کې دویمه غوټه کولاو شي او چې کله منځو کې نو هغه درېمه غوټه هم کولاو شي د غفلت بیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایل فاصبح نشیطا طیب النفس سار چې دې پاسې حشاش بشاش تر تازه چې کوم انسان د تهجد مونږ ته پاسې کنه تجربه په وکړي بس سار بالکل تر تازه حشاش بشاش پي او چې کله د فانسي د شیطان د درې غوټي پاتې شي په باندې نو نبی عليه الصلاه والسلام فرمایي والا اصبح خبيث النفس كسلان سار چې د پاسې کنه بیا یو سس پوسټ چې د فانسي د مانزتا مونږ ونه کو د بیا سس پوسټ سار نو دا کوم انسان چې مونږ نه کنه د سار مونږ د کوي ته ګوره ته پوهې د چرته چرس کلی دي داسې پوډري غونته کې ښکاري ټول ورسوس پوسټ وران وجاړي د سار مونږ چې نه کوي دا ولې د باندې شیطان هغه غوټي پاتې شوی